یو کور ته زم په خپل درته وایم چې دینه پسې به زه پولیس سره راځم په زور به خلک یو باسم په خپل راځم سیلاب راوړېدل سیلاب راواوړېدو کوم وایي چې دینه پسې به چاته مخه نه ورکوم زه به زبردستي سامانونه بند کړي بچې اوس تاسو ته ما ګاډي بندوبست کړې شابه दुकान वाला सामान शाबा सामान तड़ा ऊपर रखती शाबा دینه پس ته وګورئ باندې راماتېږي بیا به انتظام یې تاسو نه ګرموي راوځئ شابه راشه دا وجره ده راشه اوبر روان دي ګنټالونه بشرا د نشي راغلي او سامان مې رواني کوي